دلو او بخون که خدای پنامه درنو دون که سلام دهنش به خبری ساعت تا خراغلاز نن یک شنبه ده سوال سو دره کال ده زمریه ویستمه چه دوزره و سلیستم کال ده اگست لیو لسمی سر برابره ده پا سرک هم ده سو مهم خبر نو سرطی پا تیر کال که هواته ده یو میلون و اتسو او یا زر افغان کردوالو رستنه ده نه ده سر بیره پا نور هوادونو که شاو خواب و میلون افغانان ده کردوالش بیا ورزی تیروی اتل لس لکه او یا زر تن مهاجرین د ګاونډیو هیوادونو لکه پاکستان، ایران او همچنان د یو شمېر نورو هیوادونو څخه خپل وطن ته استقبال او ورته ښه راغلاست ویلی دی او خپلو منطقو ته رسېدلی دي. د اسلامي عمارت له بنده د امریکایي وګړو پر خوشې کېدو د واشنګټن ټینګار. امریکا و ایران کوربت او محمود حبیبي دوه کاله مخکې په همدې ورځو او شپو کې په افغانستان کې نیول شوي وو. امارت اسلامي افغانستان به خاطر اسلامیت و روابط نیک که میخواه با امریکا داشته باشه در مورد رهایی آنها و یا تبادله آنها با زندانی های افغان که در امریکا هستند اقدام بکنند. در خیرخانه کوتل در سرک جوڑوان پر پتس بهیر نیوکی در کابل در ولسم ناهی یوشمیر اوسیدون کل کابل خاروری غوختی چه در سرک در جوڑوان چار چتکی کلی مردم از کار و غریبی خود ماندن نه کراچیبان کدام غریبی کدام میتونه نه دکاندار بسیار کار از این و کندی پیش میره فعلا مطابق به اصولی که وجود داره مطابق به شرطنامه کارش پیش میره په هیواد کې د اضافي غنمو د پیرلو او ذخیره کولو په موخه د یوې کمیټې جوړېدل دغه کمیټه د اسلامي عمارت د رهبر د فرمان له مخې جوړه شوې او زیرمه کیدونکي غنم به د اړتیا پر مهال بازارونو ته وړاندې کړي او د غزې پر یو ښوونځي د اسرائیلو د بریدونو په غبرګون کې په رام الله کې لاریون د فلسطین په لویدیځه غاړه رام الله کې لسګونه کسانو د یو لاریون په ترڅ کې د غزې پر یو ښوونځي د اسرائیلو د تېرې ورځې خونړی برید وغانده د دې سربېره نور خبرونه هم ستا نو هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ زه سمیع الله امین د کډوالو او رسنجونکو چارو وزارت وایي په تیر هجري لمریز کال کې څه باندې 1,870,000 افغانان له ایران، پاکستان او ځینو نورو هیوادونو بیرته هیواد ته رسانه شوي دي. د دغه وزارت مسؤولین زیاتوي دمګړۍ په نورو هیوادونو کې شاوخوا 2,000,000 افغانان د کډوالۍ شپې او ورځې تیروي او همداراز په هیواد کې 3,000,000 داخلي بې ځایه شوي کسان شته دي. د دوی په وینا څه باندې 9,000 هغه افغانان چې په پاکستان، ایران او ترکیه کې بندیان وو هم آزاد او بیرته هیواد ته راګرځول شوي دي. د کډوالو رسنیدونکو چارو وزارت د خپل کلنی راپور د وړاندې کولو پر مهال وایي په تیر کال کې له ایران، پاکستان او نورو هیوادونو له 1,810,000 ډیر افغان کډوال هیواد ته رسنه شوي. د دغه وزارت د پلان او پالیسۍ رئیس زیاتوي اوس مهال 2,000,000 افغان کډوال په هیوادونو او همداراز 3,000,000 داخلي بې ځایه شوي شتون لري. د نوموړي په خبره په دې موده کې 1,820,000 داخلي بې ځایه شویو او رسنه شویو کډوالو کورنیو سره نغدي او غیر نغدي مرستې شوې دي. په تیر کال کې د مهاجرونو وزارت په دې باندې توانېدلی دی چې په ټولو پوره امکاناتو او ښه په خلوص سره تقریبا 1,810,000 تنه مهاجرین د ګاونډیو هیوادونو لکه پاکستان، ایران او همچنان د یو شمېر نورو هیوادونو څخه خپل وطن ته استقبال او ورته ښه راغلاست ویلی دی او خپلو منطقو ته رسېدلی دي. د محمد الحق هدی په خبره تیر کال کې له 15,000 ډیر افغان کډوال د پاکستان او ترکیې له زندانونو او 4,000 نور بیا د ایران له زندانونو آزاد شوي دي. د دغه وزارت چارواکي وایي تر 15,000 ډیر افغان کډوال په پاکستان، ایران، عربي متحده امارات او قطر کې بندیان دي چې د خلاصون لپاره یې هڅې روانې دي. وزارت امور مهاجرین به همراه نماینده های کشورهای میزبان خود در کابل هسته به همراهشان صحبت کردند و این مشکلات به همراهشان شریک کرده. انشاءالله امیدوار هستیم خو و در آینده این مشکلات ها پیش نشوه. پاکستان که من تقریبا دو و نیم زرو پشاوخواه که زندانیان لرو او په ایران هیواد که اوس محل 4,000 پوری زندانیان لرو
په دغه تیر یو کال کې تقریبا د 3000 پورې زندانیان د ایران هیواد نه را انتقال شوي، یو څه آزاد شوي هم دي، او دغه د 3000 په تعداد کې د دوی دوسیه افغانستان ته را انتقال شوي دي. د وزارت مسؤلین وایي د هیواد په 9 ولایتونو کې شپږ څلوېښت د کډوالو ښارګوټي شته چې په تیر کال کې د دوی د دایمي میشتېدنې لپاره 13 ښارګوټي تصفیه شوي دي. دوی زیاتوي د کډوالو د ستونزو حل په موخه یې له 3 موسسو و ادارو او 14 ښوونیزو مرکزونو سره د همکارۍ هوکړه لیکونه لاسلیک کړي دي. د مهاجرینو په ښارګوټو کې د همکارو موسساتو په همکارۍ د لومړنیو اسانتیاو په برخه کې په مختلفو ولایتونو کې فلحاله تیر کال 11 بابا ښوونځي، 6 بابا کلینیکونه، او همدا قسم 6 بابا گرین هاوسونه شنې خونې چې په زراعت برخه کې کاریږي، او همدا قسم د اوبو رسونې شبکې، کانالونه او د اوبو ژورې څاګانې ورته مهیا شوي دي. د یاد وزارت د اطلاعاتو پر بنسټ د کډوالو د خپلې خوښې راستنېدنې پروسې تقویه کول، د منظمې کډوالۍ رامنځته کول، په اقتصاد کې د کډوالو د رول پیاوړتیا، د ظرفیتونو رامنځته کول او کاري فرصتونو برابرول، او د کډوالو په ښارګوټ کې اساسي خدمات او د هغوی لومړنۍ ستونزې حلول د وزارت له راتلونکو پلانونو څخه دي. د پاسپورت عمومي ریاست په کابل کې د پاسپورټ د آنلاین نوملیکنې له پیلېدو خبر ورکوي. د پاسپورت عمومي رئیس وایي تر دې وروسته به په کابل کې د پاسپورت د مرکزي دفتر لپاره د شنبې په ورځو او د کابل د نویو پرانیستو څانګو لپاره به د سه شنبې په ورځو د آنلاین نوملیکنې په موخه ویبپاڼه فعاله وي. د ویل ده چې د پاسپورت ریاست په دې وروستیو کې د پاسپورت اخیستنې بهیر د ګړندي کېدو لپاره په کابل کې درې نوې څانګې پرانیستې دي. خونه نه خواته به موږ مرکزی ریاست سیټ خلاص شو، خلک د ثبت نام کوي، دلته هم کولی شو د سه شنبې په ورځ به بیا په دې نورو دریو څانګو کې ثبت نام کوي. د سه شنبې په ورځ به هلته شروع کیږي، خلک باید دینه خبر شي، بار موږ دا خبره کوو د سه شنبې په ورځ موږ هغه سیټ به خلاص شي، د درې سیټونو لپاره زموږ کوم سیستم چې دا به خلاص شي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی وایي د افغانستان د سرپرست حکومت له بنده د دریو امریکایانو د خوشي کولو لپاره خپلو هڅو ته دوام ورکوي. توماس ویست زیاتوي راین کوربیت او محمود حبیبي دوه کاله مخکې په همدې ورځو او شپو کې په افغانستان کې نیول شوي وو. د دې سره سم د راین کوربیت میرمن د امریکا له ولسمشر غوښتي چې د دې د میړه د خوشي کولو په تړاو پر خپلې کړې ژمنې عمل وکړي. اسلامی امارات لا تر اوسه په دې اړه څه تازه نه دي ویلي، خو تر دې مخکې د اسلامی امارات ویاند ویلي و چې د دوحې د درېیمې غونډې په څنډه کې د امریکا له استازي سره د بندیانو د تبادلې په تړاو خبرې کړي دي. د افغانستان لپاره د امریکا متحده ایالتونو ځانګړی استازی وایي چې هیواد یې هڅه کوي درې امریکایي وګړي چې په افغانستان کې بندیان دي خپلو کورنیو ته ستانه کړي. توماس ویست زیاته کړې چې له نن نه دوه کاله وړاندې امریکایي وګړي راین کوربیت او محمود حبیبي په افغانستان کې بندیان شوي دي. افراد اشخاص امریکایی کې در افغانستان زندانی ستن، امارت اسلامی افغانستان به خاطر سنیت و روابط نیک که میخواهی با امریکا داشته باشه، در مورد رهایی اونها و یا تبادله آنها با زندانی های افغان که در امریکا هستن اقدام بکنن. لدی سره هم حال د امریکا متحده ایالاتونو د فدرال سیړنو ادارې یا اف بی آی په یوې اعلامیه کې ویلي چې د افغاني الاصل امریکایي محمود حبیبي په تړاو د معلوماتو په لټه کې ده. د دې اعلامیې له مخې محمود حبیبي د افغانستان په یوه مخابراتي شرکت کې کار کاوه چې د 2022 کال د اګست پر 10مه د دغه شرکت له 9 کارکوونکو سره یو ځای نیول شوی او له محمود حبیبي پرته نور کارکوونکي خوش شوي دي. بلخوا د امریکا متحده ایالتونو د سازو جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې رئیس د جو بایډن پر ادارې په نیوکې سره ویلي چې دا اداره د راین کوربیت د خوشي کولو لپاره کوم پلان نه لري. هغه ادعا کړې چې دغه امریکایي وګړی په افغانستان کې شکنجه کیږي. که چیرې تاسې وګورئ دوی د دغو شکنجو راپورونه نه دي وړاندې کړي، مستند کړي نه دي، دوی د دې په اساس کوم ثبوت نه لري، فقط هغه د انتخاباتي کمپاینونو د یو بل ملامتولو په اساس دغه موارد دوی استفاده کوي. بل پلاو د راین کوربیت میرمن له سی بی ایس خبری شبکې سره په خبرو کې د متحده ایالتونو له ولسمشر غوښتنه کړې چې د راین کوربیت د خوشي کولو په برخه کې چې په افغانستان کې بندي دی خپل ژمنه پوره کړي. زه دې ته فکر کوم چې که د هغه پر ځای د ولسمشر جو بایډن د کورنۍ کوم غړی وای نو څه به پېښ شوي وو.
که څه هم اسلامي امارات په دې تړاو تازه څه نه دي ویلي، خو تر دې وړاندې د اسلامي امارات ویاند په کابل کې دوهې د غونډې د پای ته رسېدو په خبري کنفرانس کې ویلي و چې د دې غونډې په څنډه کې د متحده ایالتونو له ځانګړو استازو سره د بندیانو د تبادلې په تړاو خبرې کړې دي. د اهل تشیع د علماو او مخورو مجمع په ګاونډیو هیوادونو په ځانګړي توګه په ایران کې له افغان کډوالو سره ناوړه چړند د ګاونډۍ توب د اصول خلاف وباله. د دغې مجمع رئیس د ایران له چارواکو وغوښتل چې د امنیتي ځواکونو له لورې د یوه افغان تنکي ځوان په ناوړه توګه د نیونې عاملین د قانون منګولو ته وسپاري. د دې سره سم د دغې مجمع ځینو نورو غړو بیا په نورو هیوادونو کې د ځینو څیرو او دینی عالمانو غونډې بې پایلې وبللې. د کابل د ولسمې ناحیې یو شمېر اوسیدونکو یو ځل بیا د خیرخانې کوتل د سړک جوړونې پر پڅ بهیر نیوکې وکړې. دوی له کابل ښاروالۍ غواړي چې د دغه سړک د جوړونې چارې چټکې کړي. کابل ښاروالۍ بیا وایي د یاد سړک د جوړونې چارې په عادي ډول روانې دي او په خپل وخت به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د خیرخانې کوتل د سړک د دویمې برخې ټکنی کار د سیمې اوسیدونکي کسبګر او هغه موټر چلوونکي چې پر دې لاره تګ راتګ کوي له ډېرو ستونزو سره مخ کړي دي. د دې سیمې اوسیدونکي د دغه سړک د کار د چټکتیا غوښتنه کوي. مردم از کار و غریبی خود ماندن، نه کراچیبان کدام غریبی کده میتونه، نه دکاندار کده میتونه و ما اینمی خواهش ما زمین دولت ما اینمی است که یک گفز مراقبت داشته باشن که اینا کار خود جدی عمل بکنن، خصوصا روزای جمعه و پنجشنبه به ساعتها مردم مریض می داشته باشن، مشکلات زیاد می داشته باشن. این اگر در یک ماه قرارداد کرده باشند باید در 20 روز انجام بدن. بسیار کار از این کندی پیش میره و کندی پیش میره و تا سری کار صورت نمیگیره. دیگه می خاکار انداخته راهای کوچا بسته است، موتر بسته است، موتر رفتن نمیتونه، آدم یک پندکی داشته باشه. خود کابل ښاروالۍ مسئولان وایي چې د خیرخانې کوتل د سړک د دویمې برخې کار به پر ټاکلي وخت بشپړ شي. فعلا مطابق به اصولی که وجود داره مطابق به شرطنامه کارش پیش میره و انجینرهای نظارتی ښاروالۍ کابل همه روزه از کارش نظارت میکنن و انشالله و رحمان تکرار میکنم سال نو انشالله اگر خداوند خواست در ماهای 8 یا ماه 10 انشالله افتتاح میشه. دب دست حل کده چې د خیرخانې د کوتل د سړک د دویمې برخې کار نږدې څلور میاشتې وړاندې د اسلامي امارت د چارواکو په حضور سره پیل شوی و. ټولګټ وزارت وایي په راتلونکې میاشت کې به د سالنګ لویه لاره د ترافیک پر مخ وتړل شي. د دغه وزارت وایي زیاتوي دغه لویه لاره به د وږي پر لومړۍ د سالنګ د ځینو برخو د کانکریټولو په موخه وتړل شي او د دغې چارې تر بشپړېدو به یا د لاره د ترافیک پر مخ تړلې وي. د نوموړي په وینا دغې لویې لارې مسافر او موټر چلوونکي کولی شي د سالنګ پر بدیلو لارو تګ راتګ وکړي. با منظور سرعت بخشیدن کار و تنظیم بهتر رفت آمد وسایط ترانسپورتی، شورای سالنگ ها از اول ماه سنبله سال 1403 هجری شمسی بروی وسایط باربری و مسافربری کلان مانند 303، 404 و 580 مسدود می گردد. په ننګرهار کې پر تلاسمیا ناروغۍ اخته ماشومان د وینې په برخه کې د همکاري غوښتنه لري. ناروغان او د هغوی کورنۍ وایي د کمزور اقتصادي وضعیت له امله نشي کولی چې وینه پیدا او پرې خپله درملنه وکړي. په ننګرهار کې د تلاسمیا ناروغۍ اړوند د یوه خیریه روغتیایي مرکز مسؤولین وایي په تیرو دریو میاشتو کې پر تلاسمیا ناروغۍ د څه باندې شپږ سوه اخته ماشومانو درملنه کړې ده. نور حال د صداقت غورزنګ په دې راپور کې. سوارلس کلن امان الله د خپل ورور او دوو خویندو په ګډون په تلسیمیا ناروغۍ اخته دي او هر میاشت وینې پیدا کولو پسې لالهندوي. دوی وایي چې پر مخې هله د خوشحالۍ نښې ښکاره شي چې ځینې خلک په خپله خوښه وینه ورکړي. دوی چې په جلال آباد ښار کې د یوه خیریه بنسټ لوري د تلسیمیا ناروغۍ د درملنې په یوه روغتون کې ته درملنې لاندې دي وایي د نورو روغ ماشومانو په لیدو ځورېږي او نشي کولی چې له هغو سره لوبې وکړي. وینه کوم توره مې پړسېره ډګره مې یو میاشت بعد که نه چې وینه مې کم شي ټول ځان مې درد کوي وجود مې درد کوي. مستم خوار مست دویادر مست
ما خون کم میکنیم جور تفلا کار کمی بینیم ساتری میکنیم ما خفا میشیم ما نمیتانیم کده مریض استیم. یو شمیر ناروغ لرونکي بیا له ملي سوداګرو غواړي چې د تلسیمیا ناروغۍ د درملنې په موخه معیاري روغتونونه جوړ کړي. د دوی په خبره د کمزوري اقتصاد او بې وزلۍ له امله نشي کولی د خپلو ناروغانو درملنه وکړي. په نورو ځایونو کې هم دغسې شفاخانې جوړې شي چې د اطرافو نه مریضان راځي، بیچارهګان د لارې کرایه نه لري، تر دې سره پورې هلته جوړې شي. که یو تجار شفاخانه جوړوي، بل تجار باید د دوایي غم وکړي، په دې چې زموږ اقتصاد بس موږ هم غټو ستونزو سره مخامخ یو. په ورته مهال جلال آباد ښار کې د یوه خیریه بنسټ له لوري د تلسیمیا ناروغۍ جوړ شوي روغتیایي مرکز مسؤلین له رضاکارانو غوښتنه کوي چې له دوی سره د وینې په برخه کې همکاري وکړي. موږ په هفته کې یو ځل حتمي وځو تر څو دوی ته وینه راټوله کړو. دغه وینه چې دی د پوهنتونونو نه، د انسټیټیوټونو نه، د مدرسو نه، بازارونو نه، د مختلفو ځمکو نه موږ دغه وینه راټولو او دغه ځای ته یې راوړو تر څو د دې خلکو علاج پرې وشي. د ننګرهار د عامې روغتیا ریاست مسؤلینو د معلوماتو له مخې دا مهال په ختیځ زون کې شاوخوا 1100 ماشومان پر تلسیمیا ناروغۍ اخته دي چې د ننګرهار عامې روغتیا ریاست له لوري د درملنې اعلان دي. د کرنې اوبو لګونې او مالدارۍ وزارت له کروندګرو د اضافي غنمو د پیرلو او ذخیره کولو په موخه د یوې کمیټې له جوړولو خبر ورکوي. د دغه وزارت د ویان په وینا دغه کمیټه د اسلامي امارت د رهبر د فرمان له مخې جوړه شوې او یا د کمیټه به له کروندګرو اضافي غنم وپیري او د اړتیا پر وخت او یا هم د غنمو او اوړو د بیو له لوړېدو د مخنیوي لپاره د هیواد بازارونو ته وړاندې شي. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي د کروندګرو د اضافي غنمو په ذخیره کولو او د اړتیا پر مهال بازارونو ته په وړاندې کولو سره به یې د بیو له لوړېدو مخنیوی وشي. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت وایي چې په 14 ولایتونو کې 8800 میټریک ټنه غنم اضافي دي او د اسلامي امارت د مشر د فرمان له مخې د دغه وزارت د مالي او اداري معین په مشرۍ یو کمیټه ګمارل شوي چې اضافي غنم له کروندګرو وپیري او په سیلوګانو کې یې زیرمه کړي. د دغه وزارت ویان زیاتوي چې زیرمه شوي غنم به د اړتیا یا د غنمو او اوړو د بیې د لوړېدو پر مهال بازارونو ته وړاندې شي، څو په دې توګه د غنمو بیه کنټرول شي. د ملمنین حفظه الله د فرمان له مخې د بزګرانو اضافي غنم د اسلامي امارت لخوا پیرل کیږي او په سیلوګانو کې ساتل کیږي. په بیړنیو حالاتو کې یا که په بازار کې د غنمو او وړو بیه لوړه سي، دغه غنم بیرته بازار ته وړاندې کیږي. د سوداګرۍ او پانګونې خونه د اضافي غنمو زیرمه کول او د اړتیا پر مهال یې بازار ته وړاندې کول د غنمو او اوړو د بیې په کنټرول کې مهم ګڼي او د اضافي غنمو د راټولولو د بهیر پر ژر پیلېدو ټینګار کوي. امید از زارعین ما که اونا گندم کشت کردن و در این شرایط مصارفشان پوره نمیکنه، قیمتا پایین است، خریداری از این توسط یک کمیته و ذخیره کردنش ای به نفع دهقانا هم است که موادی که تولید کردن و گندمی که تولید کردن و حبوباتی که تولید کردن و خریداری میشه. د دغه کمیټه په جوړېدو سره به د دوی د ملاتړ والا ډیر شي او له بلې خوا به بیا د افغانستان د ځمکې چې کومې تر اوسه پورې زراعت په برخه کې ترې استفاده کیږي دا به ورسره وسیع شي. موږ ډېرې داسې ځمکې لرو چې هغه شاړې پرتې دي. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت د معلوماتو له مخې کندوز، تخار، بدخشان، هلمند، سمنګان، کندهار، هرات، فراه، بلخ، سرپل، فاریاب، نیمروز او بادغیس هغه ولایتونه دي چې اضافي غنم لري. د خپلو ټولو همکارانو ته مننه. دا د نن شپې خبري ساعت. تر بیا مو پاک او مهربانه خویندې.